نن د بلجیم په مرکز بروکسل کې د ناتو د غړو هیوادونو د بهرنۍ چارو د وزیرانو غونډه پیل ده او د افغانستان په اړه یې هم ځانګړی بحث درلودو. د ناتو د دې روانې غونډې په اړه موږ د ازادۍ رادیو خبریال نوریاس نوري صاحب ته بلنه ورکړې ده چې د سکایپ د لارې نه موږ تاسو سره معلومات شریک کړي. نوري صاحب، تاسو ته سلام وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې زموږ غږ واورئ. پوښتنه مې دا کوله چې د افغانستان اړوند د ناتو په اجنډا کې نن څه شی شامل دي چې خبرې پرې کوي اوس که نه کوي؟ اشنا صاحب، تاسو او ستاسو لیدونکو ته سلامونه. د ناتو د بهرنیو چارو وزیرانو غونډه، البته کاري غونډه، نن ماښام پیلیږي، په یوې ماښامنۍ کې سره راغونډیږي او دا غونډه سبا هم دوام کوي. سبا له غرمې وروسته د ناتو د بهرنیو چارو وزیران او دغه راز په ایساف کې د شاملو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیران په مشخص ډول د افغانستان پر موضوع خبرې کوي. خو له پرون او نن راهیسې د افغانستان پر موضوعاتو چې موږ له د ناتو له چارواکو، د ناتو له مشرانو سره دلته وغږېدلو، د ناتو له سرمنشي سره، د افغانستان پر مسئلې په دې غونډه کې د سیاسي انتقال او دغه راز د روان کال تر پایه د ناتو د محارب ماموریت د پای ته رسېدو او له 2014 کال وروسته د ناتو د نوي ماموریت د پیل پر مسائلو خبرې کیږي. او په پام کې ده چې د 2014 کال وروسته د نوي ماموریت هغه طرحه چې برابره شوې ده په هغه هم یوه موافقه حاصله شي. بله نوري صاحب، یو بله پوښتنه مې کوله. د ما سکایپ ویلې خو تاسو موږ سره د ټلیفون د لارې یاست، وبخښئ چې لیدونکو ته سوال پیدا نه شي. پوښتنه مې دا وه چې تاسو ویل چې هغه طرحه چې دوی جوړه کړې ده چې د ناتو راتلونکی ماموریت به په افغانستان کې څرګندېږي، آیا داسې جزئیات ورکړي چې دا ماموریت بڼه به څه رقم وي، څه شی غواړي، د افغانستان د ټاکنو په اړه مشخصا دوی څه فکر کوي، دا روان سیاسي تحول چې تاسو ذکر کو، داسې کوم جزئیات هم یادی دغه چارواکي تاسو سره کنه؟ پرون موږ د ناتو له چارواکو من جمله د ناتو له سرمنشي سره خبرې وکړې، له ازادي راډیو سره، البته په یو ځانګړې مرکه کې. د ناتو سرمنشي په دې تاکید وکړ چې دا ډېره مهمه ده چې د افغانستان دغه انتخابات د انتخاباتو پروسه شفاف توګه بشپړه شي او نتیجه هم دواړه کاندیدان د جمهوري ریاست ومني، ځکه دا له افغانستان سره د ناتو او د نړیوالې ټولنې د دوامدارې همکارۍ لپاره ډېره مهمه ده. د جمهوري ریاست د انتخاباتو پر موضوع پرون موږ ډېرې خبرې وکړلې. البته د ناتو او دغه راز د ناتو چارواکو هیله وښوده چې دواړه کمیسیونونه د انتخاباتو به وکولی شي چې د رایو د شمیرلو بهیر په شفاف توګه ترسره کړي. هغه طرحه چې له 2014 کال وروسته د ناتو ماموریت معرفي کوي، هغه افغانستان کې د افغان امنیتي ځواکونو د روزنې، هغوی ته د سلاح مشورې ورکولو او دغه راز د ملاتړ په برخه کې ده چې له 2014 کال وروسته پیلیږي. او دا هم د ناتو سرمنشي وویل په دې پورې تړلی لري چې د کابل او واشنگتن ترمنځ امنیتي تړون باید لاسلیک شي، او هم له هغه وروسته د افغانستان او د ناتو ترمنځ یو قانوني چوکاټ هم باید رامنځته شي چې دوی وکولی شي یا د ناتو ځواکونه وکولی شي په افغانستان کې دغه نوی ماموریت له 2014 کال وروسته پیل کړي. بله نوریاس نوري صاحب، کورم ودان چې تاسو د آشنا راډیو سره د همکاري وکړله، د ازادۍ راډیو په نمایندګۍ مننه معلوماتونه، ډېر تشکر.